نبیل بھائی ستاسو خو اول ځل الیکشن کې برخه اخلای او پی کې 70 نه ستاسو امیدوارې نو الیکشن حواله سره مو سهلې زلې دي او دا شوق مو څنګه روچت شو چې تاسو الیکشن کې برخه واخلای شینواری صاحب یو جان مننه الیکشن شوق هم داسې روچت شولو چې یقیني دا مونږ فرست ټایم دی بټ فرست ټایم مونږ په پاکستان کې ټایم هم دومره سپین کړو کنه لکه لګاتار زه د دو سال نه ډای سال نه پاکستان کې سیټل یم نو دلته چې مو کله حالاتو کتل مونږ لا په ډیلی بیس باندې چې کم ینګسترز ورسي کم نوجوانان ورسي نور هم داسې کم ضرورتمند ورسي زه همیشه دا یو خبره کوم چې مونږ الحمدلله ټول سره د خپل وس مطابق هیلپ کړای دی خو اغه هیلپ د مونږ داسې وی چې ټمپرری وی د څه ټایم د پوره وی لکه پرمننت دا ډیر د خپګون خبره وی د مو د پوره چې زه دغه خلکو پرمننت هیلپ نشم کوي ا مسالې پرمننت زه نشم حل کوي څه نشم حل کوي چې ا مسالې پرمننت صرف یو ګورنمنت ریپرزنټټیو یو ایم ان ای یو ایم پی اغه حل کوي شي نو ا دغه واجه نه مو چې د کومه روډ او کړه سیاست ته پوره چې کله تعالی مونږ لا موکار وکړه ان شاء الله نو موږ دا غوړو چې دا کمې مسالې دي دا ډېرې وړوکې وړوکې مسالې دي لکه وسه پیرې الحمدلله داسې څه غټه مسله دی موږ د الوکې نه دروغلې دومره وړوکې مسالې وي خو زه بس خفه په دا یم چې دا دومره وړوکې وړوکې مسالې په دا دومره وخت او په دا دومره ټینور کوي و پولیټیشن هم حال نه کړلې نو انشاءالله انشاءالله دی مونږ به پم دا وړوکیو مسالو باندې وی چې کومه مسله دی مونږ د ایجوکیشن سره ریلیټډ تو مونږ د هیلث سره ریلیټډ تو مونږ د یوث سره ریلیټډ دا ډېر وړوکی دی مونږ فول فوکس پاده چا مونږ پرمننت حال کو انشاءالله دومره غټ سرمایدار کینډیډیټس د تا سره دلته کې په حلقہ کې دی چې هغه ایکسپیرینس هم شته د نامخ کې الیکشن کې کانټیسټ کړي هغه سره پراپر ټیم هم شته د ورکرز سره دی نو په داسې سچویشن کې تاسو امید کوئ چې ته دغه اکاډی ته ورکوښوي یاره زه داسې به وایم چې زه په خپل د عمران خان یو نه انسپایر یم د عمران خان سپایي کاوه تاویې مو کاوه تنم یو خو امه یو رول ماډل دی و دغه موږ داس دا کړی دی چې کلم کا سرمایه‌دار هر څومره سرمایه‌دار وي کنه خو کومه پیرې چې د عوام په زړه کې ته خپل زوی زوی کې کنه هغه نه بیا سرمایه کسی عوام هغه نه بیا ټیم کسی آ چې کله تو سره عوام جوړ وي کنه بیا ټوله دنیا د تو خلوفی بیا هیڅ هم نشي کوي نو مونږ هم په دا جذبه باندې وروتو ان شاء الله چې مونږ به د عوام زړونو نه نوځو زړونه به څنګه نوځو چې کله د مونږ منشور روشي ان شاء الله به مونږ ان شاء الله په دا یو څو ورځې کې پېښ کوو په منشور کې د مونږ چې کم پوینټس دي هغه داسې پوینټس چې هغه د عام عوام پوینټس دي نو ان شاء الله که خیر وی بیا به سرمایه‌دار دا الله نور سرمایه ورکی او هغه به خپل کمپین کوي خو ان شاء الله د مونږ کمپین د مونږ منشور د مونږ خبره به دغه نه ډیر اثر لري و ان شاء الله د خلکو په زړونو کې به نوځي و ان شاء الله خلک به وټ مونږ لرو کوي نبیل بی عمران خان په خپل الیکټیبلز هغه خلک کتلی و چې هغه متعلق د خپل اپینین وو چې هغه سرمایه خرج کړي شي بلکې پاره کې ډېر کم داسې و چې غریب خلکو نو ګورا پداکه دوا پوینټس دي کاتو سو بوجاوړ والا هغه کسو یو کاس یو نو مایر نه ورشو هغه یو رړای اخ کولا صحیح شولا بټی ګور الیکټډ اومدا سه هغه پټول پاکستان هغه باندې سیاست کاول لیول باندې سیاست کاول چې کله ته پټول پاکستان د ملک په لیول باندې سیاست کاوه ډیفینیټلی ټول الیکټیبلز لګیږي الیکټیبل مطلب تو سره به لازم سرمایه دارون وي نو دا خبره صحیح ده خو هغه په ټول ګورنمنت لیول باندې کاول پاکستان لیول باندې مونږ په لوکل لیول باندې کاو بټ ا وی چې تین ګلوبلی اک لوکلی ان شاء الله نو مونږ چې کم یو ودا به ان شاء الله تاسو وینو دا نن ورځ به ان شاء الله بیا تازه کا خیر یو دوم چې د ډیرو خو سرمایدارونو نو ان شاء الله کا خیر وي د مونږ وټم خوي او مونږ به ته پوزیشن هم خوي او مونږ به ان شاء الله خلکم ته خو خوي کا خیر وي سابقا چې کوم پارلیمنتری رندي هغه کارکردګۍ نه تاسو مطمئنې دا فیصله ګوره په سابقا دور کې زه په خپل یو عام ورکر وم یا یو عام عوام وم یو ووټر وم صحیح شو مونږ ویای چې تمشګر د نخ کې منځولي کچېره
پتیر کم ټینور دای کا پخ کې په دا بیسیک مسالو باندې کور شوی وای کنه نن به د مونږ زنانه په نن په 2024 کې به هر څه وب په سار باندې وروړي والله کای وروړي وای پتیر هغه کې حالانکه د پی ټی آی ګورنمنت وو خطو کې سات د مونږ د خبر پنځه کسان په ګورنمنت کې په خټه پوزیشنز باندې وو اغنا باوجود هم د مونږ په لوکا کې نه چتا یو میډیکل کالج جوړ شو نه چتا یو یونیورسيټي جوړ شو د ډیر افسوس خبره دا ده چې کم سکولونه مخکې جوړو ویرون شوی او هغه هم دوباره جوړ نشول نوی خو پرېږده نو بس دا کا ګیلا غاڼې د غونه وکړه دا هر څه غاڼې دا فیصله په عوامو باندې ده کوم داسې کارونه هغه نه نیمګړتیا شوی پاتې شوی چې تو فوکس په هغه باندې دی چې هغه د عوامو یا د حلقې د خلکو فوري ضرورت دی چې کته الیکشن نو ته به اخ طرف ته توجه کړي داسې کوم کارونه هغه نه نیمګړتیا شوی سو دیس بای د مونږ چې کم منشور دی کنه دا سه جامع او دا سه ډیټیل منشور دا د تازه یقیني ویم چې دا سه منشور به ان شاء الله تاسو د میډیا ولا به نو ویل دلای چې په اخ کې مونږ د ټاپ لیول نه ونه سات تر وړو کې ایون د رړې ولا پرې د مونږ په منشور کې شته لکه زه به ټول دا ویم چې مونږ د یود ته پورا چې شې شوې دي هیڅ هم نه دي شوې لکه په ایجوکیشن کې یود د پورا چې شې شوې دي یو شایندای شوې په سپورتس کې یود د پوره چې شوی دی یو شاینده شوی دی ته د الوکې مستقبل څوک تای دی مونږ یود تای مونږ چې کم مشرون دی هغه خو یو ټایم او هغه تیر کړلو مونږ الوکا به ترکی پته شي کوي چې کله مونږ خپل یود فسیلیټیټ کو مونږ د افسوس را دی مونږ د پارلیمنټیرین اسره یود په پرایورټیز کې دی نه هغه په پرایورټیز کې چې دی یو شاید چې کم غاټه غاټه فیملیز دی اغه فسیلیټیټ کا غولا ګورنمنټ کې کورونا او کا اغه سره خلین دین وسو تا چې سبب په الیکشن کې اغه بیا ته سره ولوروي نه چې تا یوت لا کتلی دي نه چې تا غریب لا کتلی دي ان شاء الله مونږ په سپورتس کې یو داسې ریولوشنن رولو په خپل منشور کې کنا چا به ان شاء الله پټول کې پکې به پیوا حلقا کې هم نوي په ایجوکیشن کې داسې ریولوشنری سټپس روالو او دا به ته نورم هاریون شي چې دا ډېر په لو لیول باندې دا شایونه دي دا وسه پر څنګه د مونږه سونون دي کړي نو ان شاء الله یو د پورا د ایجوکیشن د پورا د هیلت د پورا و خو اسکر دا خو ز په نن رس باندې مو مخکې ملي په منشور کې هم دو چې مونږ لا الله تعالی مو کا ویر کې و ودن 3 ایرز د مو په حلقا کې ته هغه لماجد نه ونه ساتر دل سه پوي و چې کمه لوکې دي شه 3 سال بعد چې د کم کولن زنانه به هر روز په وبو پسې کنا په عمر ټایم به استفا ور کوم په عمر کې به بیا د الیکشن ان شاء الله نو معنا اخلم دا د مو په دا کې مرکه تاسو سره و دا د مونږ داسې پلانینګ ان شاء الله